بسم الله الرحمن الرحیم. وروسته لاغی چې د خوست ولایت مقام ټولنیزو چارو معاونیت ته د یوې مېرمنې ټاکنه وشوه چې د ټاکنې غبرګونونه وپارول او یا د ټاکنه یې غیر شفافه او غیر عادلانه یاده کړه. دا زیاته نادره به چې د استخدام په برخه کې د عدم شفافیت به راکړي غبرګونونه د ښځو لخوا د یوې مطبوعاتي کنفرانس په توګه رابرسره کیږي. هغه ادعا وایي چې د دې پروسې د شفافیت پر اساس مطرح کیږي او نسبي بحثونه یې زیږولي غواړو روښانه شي چې اصلي کیسه څه ده. په عین وخت کې د ښځو پر وړاندې د موجوده وضعیت چې ګڼي ښځې کومو ستونزو سره په اوسني وضعیت کې مخ دي او کومو برخو کې ورته د کار ضرورت چې دوی لپاره کارونه اجرا شي، او تر ټولو مهم دا چې په افغان سوله کې چې په دوحا کې خبرې روانې دي د استانبول غونډه به کیږي، په دې معزله کې د ښځو لپاره د ویرې کوم موضوعات دي. سلام، وخت مو بخیر. زه محمد ارغوان یم، تود باس پرونه درته وړاندې کوم. په باس کې را سره دوی تنې قدرمنې ګډونوالې دي، د ولایتي شورا وکیلا اغلې نادبیبي عمری او د ولایت مقام د جندر امیره اغلې نادیا باوري. باید یاد کړو چې ننۍ باس ته مو د خوست ولایت مقام د ټولنیزو چارو معاونه زینب افغان راغوښتې وه چې د ژمنې سره سره موږ ته حاضره نه شوله. په هر حال باندې تاسو دواړو ته هرکلی کوم، ستړي مه شئ. اغلې باوري، تاسو ته راګرځو کلم چې د ولایت مقام ټولنیز برخې معاونیت ته ټاکنه وشوه، د مېرمنې چوړاندې موږ ذکر کړل، بلاخره ستاسو په ګډون ځینو نورو مېرمنو مطبوعاتي کنفرانس ورکړل چې ګواکې دا ټاکنه غیر شفافه وه. لومړی باید په هغه شرایطو وغږیږو، مثلا که څوک ولایت مقام معاونیت ته راځي و خور، کوم شرایط باید ولري چې ورته انتخاب شي او کار پیل کړي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. په لومړي قدم کې د میز ګډونوالو ته او تخنیکی همکار ته او په څنګ کې ټولو لیدونکو ته خپل سلامونه او نیکی هیلې وړاندې کوم. مننه سوال نم. نو لکه سره رقم چې په لومړی وختو کې د څلور دېرش ولایتو لپاره د ښځو وزیر پیشنهاد وکړو چې باید موږ څلور دېرش ولایتونو کې یوه ټولنیزه معاونه ولرو، چې خوشبختانه دا پیشنهاد د رئیس جمهور طرف نه قبول شو، په وزیرانو شورا کې پاس شو او دا پیشنهاد قبول شو. دا څلور دېرش ولایتونو ته باید خویندې لاړې شي. یو څو ولایتونو ته په لومړي قدم کې درې څلور ولایتونو ته خویندې لاړلې، چې د کله چې دا خویندې لاړلې ولایتونو ته معرفي شوې، داسې کې د خلکو خبرګونونه راوتولېدل. مثال خبرګونونه یې وکړل دې په خاطر چې ځنه ولایتو ته یې موږ کم عمره خویندې لاړې وې یا بې تجربې خویندې لاړې وې. هماغه علت و چې خلک دا خبرګون ورسره وښودله او دا پروسه لږ وځنډېدله. کله چې پروسه وځنډېدله، د پروسې لپاره خپله د سیمه ییزو ارګانونو مستقلې ادارې او په څنګ کې د ملکي خدمتونو ادارې اصلاحات ادارې البته دی په یو طرزالعمل کار وکړو. طرزالعمل باندې کار وکړو او په هغه طرزالعمل کې داسې شرایط ورته وټاکل چې هر خور چې ولایت مقام معاونیت ته راځي، حد اقل باید عمر یې څلوېښتو کلو ته رسېدلی وي، په زمن کې لیسانس وي، او په څنګ کې درې کاله کاري تجربه په دولتي اداره کې ولري، البته څلورم او درېیم بست کې کار کړی وي، او هغه کړی شي چې دې موقف ته ځان کاندید کړي. بله، نو یاد شرایط به د دې څخه وپوښتو. اگر ټاکنه چې د ولایت مقام لپاره ترسره شوه او غبرګون هم پاره وه د دوی ترڅنګ ځینو نورو مېرمنو، له تاسو بیا ور هغه شرایط فکر کوئ پوره شوي دي د ټاکنې لپاره؟ بسم الله الرحمن الرحیم. زه په خپل نوبت سره دا د همیز ګډونوالو د غرغښت تلویزیون لیدونکو ته اورېدونکو ته نیکې هیلې احترامات وړاندې کوم. دا لکه څنګه چې په خوست ولایت کې لاس نفرې خویندې زمونږ د دغې بسته کاندید شوې وې یا یې خپله غلی غلی و اسناد لیږلي وو د سیمه ییزو ارګانونو د اداره ارګان های محل رئیس چې په سر کې شمیم کټوازای ده او دې ته خپل اسنادونه لیږلي وو. داسې خبره شوې وه ما چې دا خویندې چې لوړې شوې د خویندې مثال هغه خویندې وې لکه دلته په خوست ولایت کې داسې مطرحې څېرې وې چې دی په دولتي دوایرو کې یاد مساتو کې یادې عمر په لحاظ باندې د خپل مثال اې دی دغه مخې چې په شرایطو فراوي کله چې شرایطو فراوي بیا نو د داوالري لکه نادیا خور مخه مخرته نو ستو د سنور خواندي د داوالري چې مونږ هغه ته نو وخت لکه امتحان ته نو وخت انټرویو ته نو وخت خو زه د وین نمائنده پایس باندې د ولایتي شورا په نمائنده کې باندې دومره الیشم چې کله چې مونږ مرکز سره تماس ونیولو، دا
لکه ندیا خورچه وی چی دی خزو چارو وزیر عمر زنان وزیر اغا کرده و دا پیشنیاد کرده و بیا دی وزیران شورا که فاس شو بیا رئیس جمهور دی رئیس جمهور نپاس شو دا خبر نی خبر خوما تر ظلمان و سفره ندالی دل نمی تر ظلمان لی دل دا نا اوصل پرسیجر مون تر لگل دا نه په مکتوبی شکل نه په غیر مکتوبی شکل کله چې مونږ تماس ونیولو په تماس کې مونږ ته وویل چې دا د رئیس جمهور هغه د صلاحیت ده دا د رئیس جمهور په صلاحیت کې دي چې څوک مقرروي او څوک نه مقرروي روغنام دې خبرې ته چې دی خپله مبارزه ده او زه یوازې د خوست ولایت کې د یوه چا د فوره استازی نه یم زه په خوست ولایت کې د ټولو استازی یم وړاندې م تاسو هغه مطبوعاتي کنفرانس کې یادونه وکړله چې موږ کوشش کوو چې همدغه موضوع تشخیص کړو چې واقعا عدم شفافیت رامنځته شوی یا نور موضوعاتي ستاسو هغه څېړنې تشخیص تر کومه بریالی دی تر څو روښانه کړي موږ هغه غلی ګلی ده انسجام ته او د شمیم خان کټوازي د سیمه ییزو ارګانونو خپلواک امیس هغه ارګان های محل رئیس هغې ته مو لیږلی ده هغې وویل چې زه تاسو ته هغه هم لیږم لکه طرزالعمل طرزالعمل هم دې ته لیږم دې معلومات هم در کوم خو چون دغه صلاحیتونه ما دغه صلاحیت د مو په لوس کې نه و دا د رئیس جمهور په لوس کې و او دا د رئیس جمهور دننه کابینه چې ده د دې په لوس کې و نو موږ هم بیا داسې نه یو چې اوس به دلته غیر عادلانه کړنې کېږي یا به غیر عادلانه فیصلې کېږي ځن چې دا به یو ولایتي شورا نه ده ځن چې دا به یو ځوان یوه ښځه یو بوډا هېڅ کوم ونه مني چې غیر عادلانه فیصلې وشي د چا په مقابل کې څه نه وشي زه په خپل نوبت سره په خپل مسؤلیت سره دومره یم چې که چېرې ریښتینې هغه وشي طرزالعمل در شي ریښتینه موږ ته د دې معلومات شي دا وړه موږ عامه مبارزې خویاندې دي ایمون د کومه خور چې روغلې د ماوینه د سره موږ نه کوم تازات لرو زخه د ولایت شورا استازی يم زه زینب اوغان خور تعالی بای پم زنه ندیا خور تعالی بای پم زه نور تاوه زین چې زمو خو یاند د خوست ولایت خواند وزیر باید شي موینه باید شي استدال لري وړتیا لري زه په دای کې پارک نشم دا چې د زینب دو او د ندیا دو او د کاملا د احمد د محموده زه د ټول استازی يم کچره غیر عادلانه فیصله شوی وي طرزالعمل موږ تر شي دا خواند د دې حق لري چې ولایتي شورا نه د مکتوب وخلي یا ولایتي شورا نه د غوښتنه وکي ولایتي شورا د غیر قانوني کړنې په مقابل کې باید ودرېږي یو خلکو تر څنګ ودرېږي چې چا حق او حقوق وي مله مننه سلامات اوسئ اغلی باوري تاسو مو ولایتي شورا ته یا نورو غنمو ته مراجعه کړي دغه بیا عدالتي پاړه کوم چې تاسو ترې یادونه کوي او مخصوصا په دې مخته کې مو نیوکه پر شادي چې همدغه بیا عدالتي ته لاره ورکړي مننه وروره موږ خو په هغه ورځ خپل مطبوعاتي کنفرانس ورکړو البته وکیله صاحبې موږ په راس کې وه د دې په همکارۍ دوی ویلې چې خپل حق باید وغواړو او موږ همکاري دې په همکارۍ موږ مطبوعاتي کنفرانس ورکړو او دې په همکارۍ ارایزم کړی وو زنا ارګانونو ته لکه څارنوالۍ وي ولایتي شورا او یا اداره امورو داسې نه چې دا اووه نفره خویندې کومې چې کاندید وي د ټولو امضا کړي دي هغه نو په دې کې موږ د شخص سره کوم مشکل نه لرو فرد سره هر خور سر چې لا وای کوته وای او د هر خور پرمختګ باندې موږ خوشاله کیږو چې پرمختګ کوي هی موږ ستونزه دا ده چې کله موږ اسناد وړو ورګر هاي محل ته ټولو خویندو موږ ته داسې ویل شو چې تاسو اسناد موږ جمع کړی دي شرط لیست جوړو او انټرویو ته مرغو چې متاسفانه نه شرط لیست جوړ شو او نه انټرویو ته موږ غوښتل شو په فوق العاده شکل دا خور راغله دلته مقرره شو نو کچېرې کې دوی انټرویو کړي وای موږ مشکل نه درو دام دي خور نه دي انټرویو کړي وای امداد راغلي وای په انټرویو دا مې موږ د اولاد دي خور په ځای ده موږ ته خوښ یو چې دی پرمختګ کوي خو متاسفانه چې دا ونه شو او در حال چې ټول ولایت ته ما مخ کې خپل خبرو کې اشاره وکړه دوه درې خويندې لاړلې معرفي شوې خلکو خبرګونونه وکړل هي نو ورسره طرزالعمل جوړ شو طرزالعمل مطابق ای ټول ولایت ته خويندو نه درې درې نفر نه انټرویو واخیستل شو او هغه یو خور انتخاب شو او راغله د چونکې ته خو متاسفانه چې په خوست کې له هیڅ انا انټرویو نه اخیستل شو نو موږ نیواکه یا شکایت یا ګیله د لوړو چارواکو نه ده
خپل اورګان های محل دي ځکه غلطی کړی دا او غیر عادلانه کار کړی دا یا غیر قانوني هغه طرز العمل نه بدون کار کړی دا نو دا موضوع مو وصله چا سره شریک کړی دا نو دا موضوع هم تر اوسه پورې چې شاه مبارک هم د ولایتي شورا سره شریک کړی دا نو نور به بیا ورسته ګورو چې دا خويندې یعنی دا شاه یې دا موضوع تعقیبوي نو د مبارزه اصل هم دا ده چې څوک ګټي کوي نه ګټي باید خپل مبارزه مخته یوسي دا شرط نه ده چې موږ وایي چې یوازې د معاونیت نه ولسمشر چې کله خوست راغلی و په درې څلورو کلونو کې مخکې خوست ولایت راغلی و ده په حکم خان حبیبي چې وخت والی و هغه کې په وکړو چې څلور کلیدي بستونه خویندو ته ورکړي شفایي ډول او عمل ته دې موضوع ته راګرځو بله ښه وکړه صاحب تاسو ته راګرځو په خوست ولایت کې د ولایتي شورا نور استازي هم لرو او تر څنګ یو بل خزینه وکیل هم لرو ولاغې سره چې مونږ خبرې کړې دي هغوی کاملا بې طرفي اختیار کړې ده او یوازې عمري ده چې دې موضوع کې دخالت کړی دی د خپل مسؤلیت د ادایانې لپاره یا هم مخصوصا د یو چا په نفع باندې ولایتي شورا وکیل هېڅکله بې طرفه نه شي پاتې کېدای زمونږ طرزالعمل قانون ده دا چې بې طرفه پاتې کېږي مسؤلیت نه احساسوي او د مسؤلیت په څنګ کې صلاحیت نه هم پیدا نشي پورته کولی ولر که موته زینب خور سره څوک ظلم وکړي زینب زموږ دښمنه نه ده او دا د خوست ولرو هېواز ولرو یا به استعداد لري وړتیا به لري داسې په نوره ښځې چې روزي او موږ دپاره زه باید په هره موضوع کې دخله شم په هره موضوع نه باید ظلم وپیږم موږ ته د دې خویندو عرضه کړې ده ارزا کې کله چې د ارزا رونه مو ته و چې د حق مو طرف درای کوم نن هم د حق طرف درې مې وازه په دې کې نه چې د نه دیاخ د متر مو ته که زینب خور هم زینب خسره په ولایت مقام کې بیا دلې تی وشوه هم د ولایت کې د نن مثال ولی سیر ده د دینور غدي کته زینب خور سره بیا دلې تی وشوه په ولایت کې یا تهدید شوه یا توهین شوه یا مثال غیر قانوني غختنه چا زینب خور په څنګه درېګم انداس د لخ خواند دي لکه دي چوي چې مونږ کلی دتي ریاستونه دي نور هم دا هم استدال لري کاملا خوري هم استدال لري د نور خواند دي هم استدال په خوست کې ډېر خواند دي لکه زه دومره خواند په جنم چې لسانسادي استعدادونه لري ورتیاوي لري او زه د دې په څنګ کې ویلوړه یمونه که تصویر غوړي دا خور ویلوړه د پرن په ټلیفون کې مته وای چې زه د ولایت شورا تصویر دي ته وخلا دریا ساتو دی فورا مکتوب دی تو خورم ایریا ساتو دی فورا ایمو خواهند باید موینی شی مو خواهند باید رئیس شی او زینب خورس را همون گم کاریو بطولا من علاقه دی چه هوی زینب خور که ولایتی شورت عریضه روی بیادالتی که گیزه بیادالتی پو مکه لکه سپر دستی ویلو رایمو او دی چه پا هر آغا که مشکل ولری زی پسان که آوا کلون چه تو هوی چه از دورا جلال خوریا بلزو بیتارا پا زنشان پتو که دای زخ پلا قانون ده حق رو کرده ده طرز العمل ده حق رو کرده ده چه ده ظالم لوس وانسه ده مظلوم نه دفاع وکه نو ده مسئولیت شورا کی وکیلانو بخلا خودم ده او کلت امتیاز نده که چوک امتیاز بولی ما شو خولی آقا ایده باید قانون پختنه وکی زه امتیاز نده بولم زه او کلت مسئولیت بولم کله چې زما سره شون دي خص په نمایندګۍ باندې یاد خص استاد شو زه باید چې متڅګر شي او موته ولایتي شورا دفتر تر شي عریضه وکي غیر عریضه غیر شفایي غیر تقریری اني موته چې ولي کې یا غیر شفایي ترته وي زه دغه موضوع ای دغه په جریان کې اوسېګم او زه د خیره پرپختنه کړای شو خو د باطل او د ظالم په منځ کې او باید دغه باید قانوني باید څرنه وشي دې باید مخنیوي وشي کورودان ته اغلی به وری تاسو ته راګرځوم چون تاسو په نسبی شکل اشاره وکړه والی غواړو په وضعي شکل د نوارو دا ټاکنه وه چې تاسو غبرګونې راوپاره ولی پخوا داسې نه و شوي مثلا تاسو وروسته مې اشاره وکړئ د ښځو پر وړاندې اوس هم تاوتریخوالی روان دی کورنۍ تاوتریخوالی ټولنیز تاوتریخوالی ولی هغه وخت تاسو راپورته نه شوئ چې مطبوعاتي کنفرانس ورکړئ چې نن د یوې زنانه سره په دې مقطع کې ظلم شوی دی ولی کله چې دا ټاکنه شوې ده تاسو راپورته شوئ یوازې همدغې انګیزې له مخې که نور د ښځو د حقوقو په مدافع هم راپورته شوي یاست نه یوازې همدا انګیزه نه ده چې موږ یوازې د معاونیت شودې ته ما مخکې اشاره درته وکړه چې ولسمشر کله خوست راغلی و د وخت والی باندې غږ وکړو چې څلور کلیدي بستونه خویندو ته ورکړي متاسفانه تر اوسه هغه بستونه یوې خور هم نه ده اشغال کړی او نه یې ورکړی دي ځکه چې دلته امتحان یا انټرویو مطرح کی یا نور مسایل وي روابط وي واسطې وي نو خویندې تر اوسه پورې یوه کلیدي بسته هم نه دي لاړې
دا ایدی په خاطر نو وځوس دا ټکن او شو مونږ ارمو پاری دلو دا کانفرنس ورکو دا ایدی پرم دا کانفرنس ورکو چې باید پرتلونکي کې هم مونږ خوایو سره داسې زور زیاتای ونه شي دا څنګه د خوښ کې مونږ خوایند نه لرو تعلیم یافته خوایند نه لرو قدر خوایند نه لرو ماسترا پورې مونږ خوایند لرو چې ماسترا وی کړی دي نو دوی د دې ورته لري چې دوی لړشي وزیر شي موین شي در حال چې ولسمشر خپل خوست نه ډیر راي د خوست نه وړي دا حتی مونږ خوایند دومره قرباني ورته ورکړي دي چې کله انتخابات وو بچای مړاو دی وی خور غی کله کور نه خبر ولې انتخابات تیر شي به زه خپل لور خاخه کما ته ولسمشر ته مونږ راي ورکو یعنی دا ولسمشر خپل هم په دانه خبر ده نو چې کله اغه مې مور لور وته مړاوه یعنی مور په درد دله نو کله چې ولسمشر ته مونږ خوایند دومره قرباني ورکړي دي هر یوې خور سید مونږ په ټاکنیس ټیم کې نه وو چې مونږ دې ټاکنیس ټیم مشري کړی وي خو په هر کلی په هر ځای کې مونږ باور وکړ زه خپل په یو محل کې وم یو خور مته راغله دومره مینواله وه چې دوی چې د رای سره باید زم صندوق کې لاړه شم ولسمشر ته ورسېږم دومره مینواله وه د ولسمشر یعنې دا د خوستمیشتو خویندو احساسات وو چې ده په مقابل کې مینه درلودله او ده ته احترام درلوده نو مونږ هم دا هیله ده چې باید د خویندو سره زور زیاتی ونه شي او کوم تاوتریخوالی چې په دا ټولنه کې روان ده دې پاره هم ډېره توجه وکړي او مونږ خویندې باید په مرکزي اداره کې ځای په ځای شي نه یوازې خوست خوست خو یو وړیکی ولایت ده نه ولې مونږ خویندې شته نورو خویندو نه مونږ څه کمای لرو مونږ ته باید په مرکزي اداره کې بستونه راکړل شي د وزارتخانو معینیتونه خپله په اداره عمر کې دننه ارګانهای محل کې نورو اداراتو کې باید مونږ ته بستونه راکړل شي تر څو خویندې ځای په ځای شي اغلې مری تاسو ته راګرځو دا چې تاسو وړاندې اشاره وکړله چې ځینې وکیلان بلابل پاشلي دریځونه لري څه فکر کوئ دا خو یو موضوع چې مونږ ته روښانه شو چې په دغه یوه نسبتا کوچنی موضوع کې هم ستاسو دریځونه پاشلي دي او په وخت نه یاستی څه فکر کوئ دا به د خوست په ګټو باندې څومره تاثیر پرې باسي د سال کې چې د ولایتي شورا وکیلان په وخت نه دي په موضوعاتو کې ولایتي شورا وکیلان په موضوعاتو کې په وخت نه دي خو بعض موضوعات وي لکه ماته چې اوسوه مونږ دوه خویندې په ولایتي شورا کې یو دا څنګه دی چې هغه کوم طرف نیولای دا مخې درته وای ولایتي شورا وکیلانو کوم طرف نه دی نیولای ولالم چې د پزړو کې بچی وي هم ته دا خبره وکړه چې تاسو دوه خوایل دی چې وازره جلا د ول رئیس یې مونږ ته خپل یې لیدي رئیس د شورا ولایتي ولو کما ته یې لوي چې ته دې طرفونه سه طرف زغ پنه چته وې طرف نه زه زې وکیل رئیس هم دی ولس پرای راغله د زه هم دی ولس پرای راغله د داغه دبره کې راغلی دی مو ولس کله کې ول سم کال مې پر کې چې زه درې دبرې دي خلک د خوښ خلکو مینا را کړی دا او زه په سپیشل راي باندې راغله ولو کما په کډواله کډالدارم په دې توان کړی او نه می چاته غور کړی وی وار په ور کړی وی یو شانت پلی په ما کا سم چې ما په داغه درې دبرو کې چاته ور کړی چې ما ترای راکړی یا ما ترای وچوي نه د کوم امور سره مې پیژندل مې ناست مې نه دا کړی او خپل رئیس صاحب دی وکیلانو وو چې تاسو دوه خويندې په دا موضوع کې داخله شي او د موضوع نه څرنه وکړي او بیا ولایتي شورا لکه دا ودی چې ولایتي شورا داسې نه ده چې بیت پاک ده بیت پاک نه ده بیت پاک د زکه ز رجا مبارک ده یو تر بل د خوښ غاټو ته هم ژوند دي داسې نه ده چې د خوښ غاټو ته ژوند نه دي خدا چون د خزو غوا موضوع د خزو یا کانفرنس یا د خزو وختونه مونږ په ولایتي شورا کې داسې نه ده ما د سړی استازي میم زه د نارینه او زنانه دواړو استازی ما خو دا چې دوی ویل چې تاسو دواړه د موضوع پر مخ بزه زه د تعذیره شما زه ما اوس هم ویل چې که زما د سر دښمنه هم وي ولایتي شورا کې دی راشي ولایتي شورا ته عریضه وکړي او چا بي خکي ورسره کړي زه هغه هم استازی ما په ولایتي شورا کې زه د دې استازی ما بیرون چې وزم دښمن سره بیا ما خپل کار ده د ما سره خپل کار ده دښمن ما دښمن سره خپل کار ده نو زه اخره پرې د خزې استازي ما زنګ په ولایتي شورا کې په د اتل سکلو کې د خزې لپاره چې کوم کارونه ما کړی دي کوم باندې سټیس کارونه ما کړی دي او کوم دی پانې کړی دي زنګ په ګرد افغانستان کې باندې داس باندې خپل په مبالغه نه وي دا زه په جرأت سره وایم او نه دی خرچ وې مونږ دې د پاره دنګ ځان وای چې زینب خور مونږ نه غواړو یا دې دای داس نه وای زه زینب استازي هم دې استازي هم مونږه انګیزه دغه ده چې دوی دبره مو غلی محترم کرزی صاحب ترای ورکړه دوی دبره ما اشرف غنی رئیس جمهور ترای ورکړه لکه دې چې وای چې مې خزي وای چې ما رای خدای راړ شي چې په داسندګ کې ما سندګ دکې بخانه په زیاته بخانه سره
مون ته چې کومې وعده را سره شوې د خوسخصو سره کومې وعده شوې وې کوم ریاستونه یا مین چې مینې بشی یا په سپاراتو کې یا په نورو وزارتو کې زموږ خویندو ته حق نه دی ورکړی. زه د ولس په استازیتوب وایم چې که مونږ ته حقوق رانه کړي مونږ مرکزي مرکز ته هم ځو هم د دغې پانو مېرمنو چې د راوتلي دي دې پانو مېرمنو په شمول مرکز ته هم ځو. درژنه ورسته موږ خپل مبارزه جاری ساتو. هغه حقوق چې نارینه په ټولنه کې لري هم د اسلام د نظره هم د اساسي قانون د نظره موږ هغه حقوق غواړو، ځکه د خوست ښځې نوره د دې تحمل زغم نه لري. ولې په څه شره وطن یې ولې مبارزه کړې ده؟ ما خپله سرونه په لاس کې نیولې دي د یوه نارینه ورور سره څنګ په څنګ درېږو. ولې زما حق ضایع شي؟ زما حق د رئیس جمهور نه غواړو، د بل نه بېرته درته ګرځو. باوري په دا سال کې چې پر دې ټاکنه باندې د غیر عادلانه برخې غبرګون پارول کیږي، په دې معنی چې دا ډېر مهم کلیدي بحث دی او چارې باید ښې سازماندهي شي. د بادي کارونو لپاره څومره خوشبیني شته چې د ښځو په برخه کې به یو ښه وضعیت رامنځته شي؟ او نظر هغه څه ته چې تاسو یې وایئ. مننه. ژوندی دی وې موږ هره خور چې د ډګر ته راوتلې ده هغې حتماً یو څه ګاللې دي چې راغلې ده دې ځای ته او رسېدلې ده. نو دې خور سره که د نورې خویندې په څنګ کې وي او سره همکاري وي نو ډېر څه به د خوستمېشتو خویندو لپاره وشي. او همدا خویندې دي چې مبارزه کوي، هر وخت یې مبارزه کړې ده. نو راتلونکي لپاره موږ خوشبینه یو، خو بیخي ډېر هم نه یو خوشبینه، خو څه نه څه ورته خوشبینه. طبعا نو یو لس نه خو ټک نه خېږي، وایي چې خانې په یاران که یو څوک د ولایت مقام کې والي صاحب هم وي چې ولس ورسره نه وي دا یې کار نه شي کړی، که معاون صاحب هم وي چې ولس ورسره نه وي دا یې کار نه شي کړی. همداسې هره خور زه ځان درته ښیم که زه خپله هم د ولایت مقام کې دنده لرم، که ما سره دا خویندې نن نه وي زه هېڅ هم نه شم کړی، خو د همدې خویندو په مټ به زه یو څه کوم. اوس هم تقریبا دوه جبهې رامنځته شوي دي. مثلا هغه تېره ورځ موږ ولیدل ځینو د چا پلوی راغلی او ځینو د چا په ملاتړ باندې، فکر کوئ د کار روحیه ګډوډه شوه؟ طبیعي خبره ده، خو دا خپله د مشرانو دا کار کړی ده. نو موږ هغې خور نه ګیله نه لرو چې دا دې کړی ده، دا یې مشرانو غلطي ده چې داسې کار یې کړی ده. دوی باید قوانین پلي کړي وای، دوی باید انټروی اخیستی وای. ما مخکې مشاره وکړه، همدا خور دې راغلې وای، موږ ورسره ولاړم خو دوی انټروی وانخیستې، خود سرانه کار وشو، په روابطو دا کار وشو او دا خور یې راولېږله. نو طبیعي خبره ده چې هرې خور دلته شپاړس اولس کاله قربانۍ ورکړي دي. یعنی د اشرف د بخنه غوړم د کرزي صاحب د اول انتخاباتو نه را دې خواته چې موقت حکومت یې د جوړ شو په خوست کې، نو اولینې خویندې موږ وو چې مبارزې ته راووتلو او دې مبارزه مو کړه په سختو شرایطو کې، په لرې پرتو سیمو کې چې حتی اوس هم اوس په هغه سیمو ته هېڅوک هم نشي تللی، موږ لاړلو، کمپاینونه مو کړل، کارونه مو کړل، خویندې مو هڅولې، د خویندو حقونه هم بیان کړل چې بالاخره موږ په دې نه خوشحاله یو چې نن داسې زمینه برابره شوه چې موږ خویندو دومره پرمختګ وکړو چې هر څه موږ جانشین هم کېږي. خو دا هم خوښ یو، دا ښه خبره ده چې موږ خویندو دومره پرمختګ کوي. موږ په زراعو خویندې په مکاتبو کې مطالعې لرو، په شیخ زاید پوهنتون کې محصلې لرو، په شخصي پوهنتونونو کې موږ محصلې لرو. دا ټوله مبارزه یې موږ خویندو وه. یعنې البته په هغه وخت کې ګوتو په شمار خویندې راوتلې وې چې ډېرې کمې وې. چې په هغه جمله کې ناد بیبي خور هم وه چې اولین وخت کې دی ولایتي شورا ته ځان کاندید کړو او موږ هم ورسره وو. نو دې موږ خویندو ټولو دومره قربانۍ ورکړې دي، دومره څم ګاللې دي چې نن هم زمینه برابره کړې ده چې موږ خویندې راځي په لوړو بستونو کار کوي. هغو خویندو برکت ته چې قربانۍ ورکړي. سلامت اوسېږي. وړاندې مو اشاره وکړله ډېری پوښتنې موږ سره وې چې مخامخ د زینب افغان سره مطرح کړو، ولې متاسفانه موږ بلنه ورکړې وه د کارونو پر وزر غوښتلو یې ونه شو کولای راشي موږ سره په دې برنامه کې ګډون ولري. پر حال باندې وکیل صاحب تاسو برنګ وګرځو، دا چې اوس د ښځو په منځ کې همدغه یو نفاق راغی، دوه جبهې رامنځته شوي دي، د لپاره چې بیرته انسجام شي، یو موټی شي، یوه نظره شي، د نظریاتو یو تعهد رامنځته کړي، څه کول پکار دي؟ په ډېرې بخنې سره وروره زه دومره وایم چې دا جبهه نه ده. دا زما زه اوس په یوه سیاسي پوست باندې کار کوم، یا د ولس استازی یم، یا په سیاسي بحثو کې ما تر اتلس کاله بیا هم درته وایم چې ما ګډون کړ. دا جبهه نه ده، دا د حق غوښتنه ده او دا د ځان وړتیا ده، دا د ځان پوهه ده چې یو سړی د خپل ځان حقوق غواړي او دومره وړتیا به ولري، دومره استعداد به ولري. شوی ده، خو دا به قانون ثابتوي.
قانون به ثابتوي د خويندو نه ما داسې کیسه نه ده اورېدلې چې هغه د زینب خور په مقابل داسې خبره وه چې هغې ته سپکوی نه هغې ته سپکوی نه وه هغې په هغه کې بخیلي نه وه چې دیوالې راغله زما په شمول د ټولو خویندو مخامخ راته ناستې دي بخیلي نه ده کړې او جبای نه ده ورته نیولې دې فقط قانوني غوښتنه وه او قانوني اوس هم دی ته د جبې حکم زه نه ورکوم زه استازی یم زه ورته وایم چې سرکینو به په یوه مېز باندې خبرې به سره کوو او زینب خور ته ما ده ویلې دي چې دا مشر ښځې دي دې نه باید مشوره واخیستل شي دا تا میاندو په ځای باندې دي ته لکه لور داسې یې دا قانوني غوښتنه ده که څه ګوره یې ګوره یې کله زه چې ولایتي شورا ته زما رایې درې زره او اوس ما په د تلویزیون کې به چې په هغه وخت کې ما نه هغه اخیستې دي مرکې شاټې اخیستې ده اسناد مې ورکړي دي ما درې زره اووه سوه څلوېښت رایه وه او ما ته ښېږولې پنځلس سوه وه دغه نوموړي مقابل جانب چې حکومي لانجه ولاړ به درته ووایم اسناد نه وو برابر رایه یې کمه وه په مرکزي هغه کې کمیسیون کې ما رایه والی وه خیانت یې راسره کړی و اسناد په نظر کې نه ونیولې د ولس رایه په نظر کې نه ونیولې قانون یې په نظر کې نه ونیولې زه راجه کښې دا زما جبانه وه حکومینې ته اوس هم احترام لرم سبا ته احترام لرم هغه سپینګیرې ښځه ده مشره ده او ما د خپل قانون په چوکټ کې د قانون په چارچوب کې ما خپله غوښتنه او خپله عارضې مې وکړې شکایت کمیسیون ته خپل شکایتونه مې وکړل ما تاسو به نه وي اورېدلي چې د شپږ اووه میاشتو په درشل کې ما یوه څه نه وېږي رسنۍ سره هم خبرې کړې وي ما ته قانون معلوم وه ما ته خپل حقوق معلوم وه ما ته خپل معاصر معلوم وه ما په یوه پوست باندې کار کړی و ما خپله نه مدافع وکیل نیولی و ما د خپلو حقوقو نه دفاع کړې وه چې دوی لوی خدای په مرستې سره د قانون په برکت سره د قانون اساسي د قانون د انتخاباتو دې په رڼا کې زه کامیابه شوم لوی سترې محکمې فیصله وکړه او ما سره قانوني هغه وشوه همکاري وشوه داسې نه چې حکمي نه دي چا زه ته وایم مقابل جانب ما جبهه نه ونیولې کامیابه شوم خپل مکتوب مې راوړو غونډه یې راته ونیوله اوس هم زه هغه ته سلام اچوم زه احترام ورته لرم بي بي اجي حکمینې ته زمونږ سپینګیرې ده او سبا او تا هغه نه بولم خو بیا هم که دا حکمینه زما نه مرسته کوم که غواړي بیا مرسته کوم که دا زمونږ خویندې دي نه یې نفاق ته پرېږدو او نفاق نه غواړي او بخښ نه نه نفاق نه ده دا د حق غوښتل دي دا نفاق نه ده که زینب خور په دې کې برنده شوه لبیک ورته وایو که دا خویندې هم برنده شوې لبیک ورته وایو یوازې مونږ په دې باندې تمرکز نه کوو چې دا معاونیت ده او هدف ما معاونیت نه ده او نور غوښتنې او نور حقوق ما هدف دي ټارګېټ مونږ دوره هم دي چې مونږ ته یې منلې دي چې باید هغې خپل هدف ته ورسېږو باوري تاسو وړاندې څلور ریاستونه یاد کړل چې ولسمشر غني وعده کړې وه چې دې ته باید ښځینه مرستیالان وټاکل شي فکر کوئ که دوی راشي دا څومره یو ښه ګام به وي او څومره مهمه ده چې مونږ د په یادو ریاستونو کې ورته معاونینې ولرو ولسمشر اشرف غني داسې وعده نه وکړې مونږ په ریاستونو کې معاونین نه لرو هغه داسې کوي چې څلور خویندې د رئیسانو په صفت کې راشي په هغه کې یوه خور یې مونږ د آزاد رقابت له لارې نه د حوادثو مبارزه زه د حوادثو مبارزې ریاست ته کامیابه شوه او راغله برحاله رئیسه ده او نور مونږ ټول په نورو ریاستونو کې ښځو ریاست خو طبیعي خبره داسې باید خور وي نور ریاستونه ټول د ورونو په اختیار کې دي مونږ ورونو سره کوم تضاد نه لرو مونږ هم د ټولنې تر وتلي خدمت کوو دوی هم کوي مونږ نه دوی ډېر څه ګاللي دي زغملي دي په سنګرونو کې پراته دي هغه کومه وعده یا ژمنه څه شوې وه هغه باید ترسره شي او هغه باید لکه دا اوسې چې زینب خور فوق العاده راولېږله همداسې باید فوق العاده هغه خویندې مقررې کړې وای کلیدي نوبستونه او په څنګ کې د ښځو پارک دلته په هغه وخت کې د ښځو چا رئیس سرپرسته ملالۍ ولي چې وایي هغې ته یې سپارله یوه په شفایي ډول چې دا پارک د ښه خویندو ده تر اوسه پورې هغه پارک همداسې په هوا کې پاتې ده شاروالۍ وایي زما ملکیت ته او ښځو ریاست وایي زما ملکیت ته تر اوسه د هغې اسناد نه دي تکمیل شوي او باور وکړئ چې هغه پارک ډېر په خراب وضعیت کې قرار لري نو کومې ژمنې چې خویندو سره شوي دي هغه باید عملي شي لکه دا اوسو وختونو کې چې ولسمشر دا دور کې کامیاب شو هم ژورنالیستونه یې د خویندو د ورونو وغوښتل خپله اداره امور ریاست جمهوري دې ځای ته چې هغه خویندو چې مثال خوست کې قربانۍ ورکړي دي کارونه یې کړي دي او هغه ورونه لیست باید مونږ ته راکړل شي چې په راتلونکي کې مونږ په کلیدو بستونو دوی مقرر کړو خو متاسفانه چې تر اوسه یوه خور یو وروره مې مونږ نه ده مقرر شوی په هغه کلیدي بستونو نو هیله هم ده چې باید دې ته توجه وکړي
خویندو ته توجه وکړي، او که په دغه رقم لکه دا اوس دا چلند روان ده، نو دا د ولس د دولت ترمنځ نور هم فاصله ډیریږي. همدغه تاثیر ده چې موږ تعلیم یافته خویندې مایوسه کیږي او دوی له دولت نه ځان څنګ ته کوي، وایي چې موږ نور نه غواړو چې په دې کې دوی په غونډو کې دوی په نورو مسایلو کې ګډون وکړو. نو همدغه ده چې نفاق رامنځته راځي او ورو ورو د مخالفینو ته زمینه برابرېږي او په دې وطن کې جنجال راځي. استاد پوښتنه درنه کوم، هلته دا چې د دې خبرې فرض کړو او ومنو چې بالکل د دوی په حق کې بې عدالتۍ کېږي، ظلم روان دی، که چیرې همدغه سلسله همداسې روانې وړاندې د سولې خبرې هم راځي، څومره ویره شته چې ښځینه حقوق تلف شي؟ لکه نادیا خور چې وویل، یوه خبره ما نه پاتې ده چې د یوه خور یې رالېږلې وه چې هغه د چاپېریال ساتنې دپاره هغه راغلې وه، لکه فوکلاده راغلې وه د کابل نه، دې زدرانه ځان معرفي کولو، در حال چې موږ یوه لکه نه تذکره لیدلې وي چې ته زدرانه یې د کوم ځای راغله، زمونږ د ښځو حقوق یې هغه کړل ضایع کړل، راغله وایي راغله پرشوټي راغله، هلته کېنسته، یو کال یې هم ریاست نه وکړی نه په ریاست کې خدمت وکړ. ځکه دا معلومداره خبره ده که اوس نادیا خور دلته رئیس شي یا بل خور دلته رئیس شي، دا د خوست انانات او کلتور ستونزې مشکلات ټولې لیدلې دي، ټولو کړاوونو باندې راوتل دی، اوس هم د کړاوونو سره مخامخ یو. که دا راشي نسبت د کابل ښځونه د بل ولایت ښځونه او دا د هغه چې دي ریاستونه دا د کابل د ښځو دپاره دي، نه دا شخصا مشخص د خوست ښځو دپاره، د خوستوالو دپاره وه. هغه ښځه چې راغله یو کال یې هم ریاست ونه کړو، سیاسي پناه واخیسته، زه داسې خبر یم چې دا لاړه شوې ده خارج ته، او بس اوس هم پاتې ده. موږ غواړو چې په دې باندې دا روژه ووځي، په دې باندې مبارزه وکړو تر څو خپل حق لاسته راوړو. د سولې خبرې روانې دي، د سولې خبرو کې موږ په خپله چیغې ویلې دي، مبارزه مو هم کړې ده چې هغه لکه په ترکیه کې چې د سولې مذاکراتي هغه دایرېږي، میز دایرېږي، او داسې په دوها کې په بل ځای کې زمونږ رئیس جمهور ته دا پیشنهاد ما په خپله ورته ویلي دي، مخامخ مې رئیس جمهور ته ویلي دي چې هغه ښځې په چې سرحدي ولایتونو کې وي، د ټولو جنګونو بدبختیو په هغه کې شوي دي، راوتلې دي په مهاجرت کې، په دې ټولو جنګو کې هغه به ډېره ښه ولري، سلم کې تجربه ولري، ډېر تحلیل به کړی وي، ډېر وړتیا به ولري. که هغه ښځه چې یو دې خارج نه راغلې وي، هیڅ شم نه وی لیدلی، نه جنگ لیدلی وي، نه په عناناتو پوهېږي، نه په کلتور پوهېږي، نه د طالب په ژبه پوهېږي، نه د سیاستوالې په ژبه پوهېږي، پکه داسې د میز د سولې په میز باندې همداسې ناستې وي، نارینه ورونه هغه کېږي او دې داسې ناسته وي. ته د څه لپاره لاړی؟ موږ نیوکه نه پکوو، موږ داسې وایو چې سرحدي، موږ سرحدي ښځې، هغه سرحدي خویندې چې دوی مبارزې دي، په جنګونه یې تېر کړي دي، کړاوونه یې لیدلي دي، خاوندان یې شهیدان شوي دي، ورونه یې شهیدان شوي دي، خوستوال د هغې ولایت خلک شهیدان شوي دي، بدبختیان یې پتېرې دي. ما مخامخ رئیس جمهور ته ویلي دي چې رئیس صاحب جمهور د سرحداتو ښځې په کې شاملې کړه. موږ داسې نه وایو چې د خارج د نام نه راځي، خو قانوني اصولي هغه د سولې خبرې چې پر مخه لاړې شي، او انشاءالله طالبان ورونه به هم د دې سره حساسیتونه هم نه ښایي، ځکه چې موږ طالبان هم ورونه دي، دغه دولت م هغه هم افغانیان دي، دا افغانیان دي، باید داسې ښځې په دې کې داخلې شي چې هغه د هغه نه ټول هغه نه خبرې. وروستۍ پوښتنه تاسو هم کوم، چون موضوع به د سولې اړوند کړو، ځکه همدغه د حقونو اړوند موضوع پکې مطرح کېږي او دا مسایل او بحثونه ډېر ګرم دي، د سولې په خبرو کې د ښځینه حقوقو تلف ته څومره اندېښمن یاستئ او څه غواړئ؟ موږ غواړو چې دغه خبرې واقعا اصولي وي، شرایطو برابرې وي، او د خویندو حقونه تلف نه شي. لکه تېرو اتلسو کلونو کې چې کومې لاسته راوړنې شوي دي، موږ خویندې محصلینې متعلمینې په اداراتو کې کار کوي، نو دا حقونه یې باید تلف نه شي. او موږ وطن د جنګونو وطن ده، تاسې پوهېږئ چې دلته په سلو کې موږ 50% خویندې بې سرنوشته دي، یعنې د کور مشر نه لري، یا یې خاوندان له لاسه ورکوي، یا یې بچي له لاسه ورکوي، د کور سرپرستي دوی په غاړه ده. نو دې حقونو ته باید دوی توجه وشي او واقعي سوله راشي، واقعا سوله وي چې په دې سوله کې د مشر، د کشر، د خور، د ورور، د ماشوم، د ټولو حقونه کې داخل وي، نو دا باید سوله وي. خو دې ته موږ اندېښمن یو چې داسې نه وي چې موږ په حق کې ظلم وشي. بله، ډېره مننه دواړو نه چې برخه مننه. لیدونکو له تاسو مننه چې تر دې شېبې سره تود باس کې ملګري وایي. د باس موضوع وه ولایت مقام امنیت ته د ټاکنې په اړه، چې خپل عین زمان کې غبرګونونه وپارول او د دې لپاره چې سلامت مرمت معلوم شي او د عدالت روښانه شي چې واقعا په هغه څوک دي، ومو غوښتل چې په دې موضوع باندې یو بحث ولرو. دا بحث همدلته پای ته رسیږي، تر بیا مو په لوی رب سپارم. ښې چاره.